داو زمو دیر گران و محبوب او مشفق عالم دین حضرت مولانا شاہد سے چہ قرآن و حدیث پر انا کی منتا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی تابداری اغا نقشی منتا پیش کا چہ کامیابی دی اللہ و دی اللہ دی رسول پتا بیداری کی دا و دی غید حکمون پا منلو کی دا دی اللہ و دی اللہ دی رسول دی سوچه دین پا مقابلی کی چه کم دی زان نا دین جوڑ شوی دا بدعات دی خرافات دی رسومات دی غیر شرعی رواجون دی پاگی کی دی دنیا او دی آخرت نقصان دا و تاوان دا کامیابی اللہ رب العزت دی دو سیزون کی خدا اللہ رب العزت دی منتا دی دوی پا دی بیان دی عمل کرو توفیق را کی عزت مندو زوز آغا ملمتا دعوت ورکم آغا شخصیت تا دعوت ورکم چی دی چا پا انتظار باندی تاسو ٹول ناس ہوئی او انشاءاللہ دی حضرت مفتی سے بیان دا اختتامی بیان دا دینا پس با بیا صرف معشومانو تا رومالونو پا سر کی گی چا کم معشومانو چی ختم کرے دا او انعامات اغا با تقسیمی کی معشومانو نا امتحان اغسطے شوید آگوی تا با انعامونو ورکو بیا با انشاءاللہ دعا کی گی دعا نپس تاسو دا پارا دیدی معشومانو والدینو سو خیرات کڑے دا اغا با انشاءاللہ تاسو دل تفریح غی نپس بتاسو تا اجازت توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے تھا زوز دعوت ورکم مبلغ اسلام مفکر اسلام شیر اشاعت وکیل احناف حضرت العلامہ مولانا مفتی محمد منیر شاکر حفظہ اللہ تا زدعوت ورکم چمائی خوات تشریف راوڑی اور استاس مخیط مخاطب شی الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده
شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل آمنت بالله صدق الله العظيم نہیں ہے تیرا نشے من قصر سلطانی کے گنبد پر نہیں ہے تیرا نشے من قصر سلطانی کے گنبد پر تو شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں درود شریف ہوا اللہ کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد عزیزانو
د ورمړو او د ګردو نواح غیرو مسلمانانو علماء کرامو نوجوانانو مشرانو کشرانو رونو مسلمانان ډېر اوچت مشران او ډېر اعلی اسلاف او ډېر غیرتی مشران لري مسلمانانو ته خپلو اکابرینو اسلافو خپلو روحانی نیکونو ډېر بهترین لار او ډېر ښایسته منهج پرېښی دی هغه جدا خبره ده چې مسلمانانو لار بدله کړې ده خپل مشران هیر کړي دي خپل اسلاف بیخی شاته غورځولي دي د خپلو اکابرو د تاریخ نه ناخبره دي شیطان د مسلمانانو په منځ کې داسې یو بیج او تخم اچولی دی چې مسلمانانې د خپلو اکابرو او د خپلو اسلافو او د خپلو مشرانو نه کټ کړي دي رابطه یې د دوی په منځ کې قطع کړې ده امت نوم د اکابرینو اخلي خو مراد هر پارټي او هر گروه خپل نږدې د 100 200 300 400 کالو مشران مراد اخلي هر څوک د خپلو مشرانو او د روحاني نیکونو نوم اخلي خو خپل روحاني مشران او نیکونه د صحابه کرامو په ځای باندې خپل نږدې د 100 200 400 کالو دنه کم مشران تیر شوي دي دا مشران ګڼي د اکابرینو نوم اخلی روایاتو کی وی چی البرکت مع اکابرکم هر منبر او هر محراب نا د اکابرو د تعریف سندری راوزی هر مکتب فکر والا دا روایات پیش کئی خلگوی او چسپان کوی پخپلو نزدے 300 400 کالو کی دن مشرانو باندی منگ نن مڑشو یو څو کالا پس با بیا راتلون کی خلق منگ نوئی چی دا زمنگ اکابرین دی منگ با تیر شو بیا براتلون کی خلق منگ نوئی چی دا زمنگ آسلاف دی منگ با تیر شو بیا براتلون کی خلق منگ نوئی چی دا زمنگ روحانی مشران دی نا قطعا نمنگ اسلاف یو نمنگ اکابر یو نمنگ مشران یو او نمنگ دا چا روحانی نیکون یو او نپا قرآن او سنت کی چی کم مذکور دی حقا خلقنا نمراد زیم او نظما استازان یا د هغوی استازان یا د چا د ډلې مشران یا د چا د ډلې لیډران مراد دي اسلاف زمنگا هغه خلق دی قرآن کریم وائی محمد رسول اللہ
والذین معه آہا خلق چی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سراور سرو آہا اسلاف دی آہا مشران دی آہا زمن اکابرین دی چی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سرا درد کے ہم ملگریو مصیبت کے ہم ملگریو راحت خو اڑو آغا زمانہ کی نزدے ہم چاننی دا مشکلاتو کی ملگریو زخمنو کی ملگریو لوگو کی ملگریو تندو کی ملگریو ہجرتنو کی ملگریو تکالیفو کی ملگریو مسائبو کی ملگریو مشکلاتو کی ملگریو آغا خلق زمنگا اسلاف دی آغا زمنگا اکابرین دی آغا زمنگا مشران دی قرآن وی محمد رسول اللہ طولنا لوی مشر زمنگا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے والذین معہو بیا آغا خلق زمنگا مشران دی آغا خلق زمنگا اکابرین دی چاہوی مصیبتنا دا دین دا پارا ترکڑیو آغوی مشکلاتو کی نناوتیو آغوی لوگی تیرے کڑیوے آغوی تندے تیرے کڑیوے آغوی دمرا مشکلات ترکڑیو چکلا باروٹے نوا آغوی با پخیٹو پورے کانی تڑل آغا قومو چاہوی سوال پا ہر لحاظ سر حرام گنلو لوگی نبا دمرا بدحالا شو زمکی باندے برا پریوتو خلق بگمان کولو چه د باندې د مرگی مرض دے صحابی وی چه واللہ نپا ما باندې مرگیو نما باندې پریانو نما باندې بیماری وا خلق بزما ورمیک باندې خیل گولے او خلق بز دب خولان دے کولما وی بای چه داد مرگو مریض دے ورمیک باندے ورتزورو کے چه دا ورمیک باندی زور راشینی دو مرگی مریستا افاقہ ملاویگی آغا وی چه نانا منگ باندے مشکلاتو نو منگ باندے مصیبتو نو آغا خلق زمنگا مشرانو چاگوی پا مشکلاتو سرا سمجھو تکڑے وا آغوی اسلام باندی ہجرتو نو سرا سمجھو تکڑے وا آغوی دین باندے ہر تکلیف دا پارا تیار ہو آغا خلقو چھ مشکل پا وقت کے تسلیم دلو والانو آغا خلقو چھ دا باطل پا دربار کے ولار دے یو صاحبی تلے دے او آغا مخامخیو بادشاہ تا دا جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم خط پیش گئی داغ پیغام رسئی آغا اخپل جلات توید شاہ طرفنا پرچے باندی ہوا چکار یہ تمام شی زکا چھ داد محمد خبر منلونا علاوہ دادا اللہ دا خبر منلونا علاوہ اے دور مرو خلقو داوی دا یقینو چھ صحبی دا قرآن کریم نا علاوہ محمد مصطفیٰ نا علاوہ بلے خبر منلو تا تیار ندے ورطوی وشان برچی باندے ہوا حلو آغا نیزے آر پار سینے باندے روتا آغا خلقو آغا قرآن شاگردانو والذین معہو قرآن کریم دا آغا چاہ تذکرہ کڑے دا کلا چیوینا پیرا ہوتا فوارا جریشوا نو آغا وی اللہ یا وی ادی یا وی زخوک شماؤنوے
اول چغه وهلا فزت ورب الكعبه کامیاب شم از زما د کعبه پر رب باندې قسم وی زکاغا هغه خلقو چې هغوی به کله مړه شول هغوی به چې کله زخمیان شول هغوی به چې کله دنیا نه تلل نو هغوی به دا کامیابي ګڼله نن مسلمان کله چې بچ شي دا کامیابي ګڼي کله ژوندی راشي دا کامیابي ګڼي هغه داسې خلقو چې هغوی به وي چې کرو کجبین پہ سرے کفن کہ اغیار کو یہ گمان نہ ہو کرو کجبین پہ سرے کفن کہ اغیار کو یہ گمان نہ ہو کہ وہ غرور عشق بانک پر پس مرگ ہم نے بھلا دیا آغا چکلا ولگے د وینو فوارا یولی داو اولی آوازو کا فست ورب الكعبہ زمادے د کعبے پر رب باندے قسمی زنن کامیاب یما ولی دا اللہ پا پیغام باندے شہید کے گما ولی دا اللہ پا دین باندے شہید کے گما دا غوی مشرو مہاگا مشرو چی دا بدر پا میدان کے ٹولو نمخ کی روان دے کلا غنڈے باندے والار دے رب العالمین تا سوال گئے الہ العالمین دا وڑو کے غنڈے جماعت اے اللہ چستا پا کلام باندے میں جڑ کڑے دے اے اللہ دا لغن خلق گیر چا پیر ٹول دنیا فرمانا دا پروردگار عالم تاثر شریکان جوڑ کڑی اے اللہ دا وڑو کے غنی جماعت دے پروردگار عالم داستانون اغسطلو والا دی اے اللہ کچرے نندا مقہور و مغلوب شل الہ العالمین مخدس مکے باندے بستانون اغسطلو والا چوک نہیں آغا خلق زمنگا اکابرینو آغا زمنو چاگوی مصیبتونو سرا سمجھو تکڑے واو آغوی لوگو سرا سمجھو تکڑے وا آغوی مشکلاتو سرا سمجھو تکڑے وا آغا با یو لاس کٹش بیا بیتی تپوس وکچ تتسوائے ستات خیال دے دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پبارکی آغا با ورطوی چھ زما آغا خیال دے چھ آغا رشتین نبی دے آغا آخرین نبی دے آغا اعلی نبی دے آغا وچت نبی دے آغا رشتین نبی دے بیا بے بل مرتے نہ کٹ کو ورطو بوے اوس کیا کہتے ہو آغا با بیا ہم ویچ زمادے پر عبد کعبی باندے قسم وی زمو سموائیم چاگا رشتین نبی دے وہی مسائل میں الجھ کر مسکرانا میری فطرت ہے آغا دا سے خلقو چاگوی مصیبتونو سرا سمجھوتا کڑے وا مسائل میں الجھ کر مسکرانا میری فطرت ہے مجھے ناکامیوں پہ عشق برسانا نہیں آتا آغا خلقو چاگوید جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین باندے آغا قربانیاں کڑوے آغا قسم جانونے شہدان کڑیو دا غوی مشرہم دا غوی نورستو نو آغا با اعلان کولو لوددتو ان اقتل فی سبیل اللہ اے پروردگار عالم ز محمد مصطفیٰ ز خاتم النبین اے پروردگار عالم زمادہ ارمان دے اللہ دیرو غزواتو تلاڑما دیرو جہادنو تلاڑما لوددتو ان اقتل فی سبیل اللہ اے اللہ زغوانما چی قتل شمستا پلا رکی پروردگار عالما ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل اے اللہ بار بار دی شہید کے گمستا پلا رکی اے اللہ بیاد جوند شما بیاد شہید شما ربا بیاد جوند شما بیاد شہید شما ربا یو صحابی یو کافر درولے دے
کلا چه آغا کفارو بندی کا دا روم بادشاہ لئے پیش کا آغا ورطا ہوئی تا خودیر خیار سڑے تا خودیر قابل سڑے تا خود مراد بادشاہ لائق سڑے چکوی لاری تو اس محمد سراور سرائی مراد دات سے دین کوئی دات سے اسلام کوئی رازا ما سرا ملگرے شاہ زبد دا حکومت پکارونو کے ملگرے کما زبد زان سرا شریک کما زما دا حکومت پکارونو کے با تولونا لوی وزارت تا سرا در سرائی کرتا درتا مالک بوے آغورتا ہوئی چھو بادشاہ ذرا سن لو میری بات کو لگ خغور سرا زما خبر واورا واللہ تخما بادشاہ کی شریک وے کچرے بادشاہ میں کی کرتا درتا مالک میں کی او دا ٹولا بادشاہی مالا را کے تلان دے کے نے ماں برا پتخت کے نوے واللہ زبیاہم دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لامن مبارک دا رب العالمین کتاب مبارک پر خودوتا تیار لگ پزور ہوئے تیار آغا ورطاوی سلیبان دیو خجوئے بیائی اغلا تختیر آوڑے برانے ورلا 15 زوڑن دکڑا آغای 5 باندے وخی جاؤ ورطوی ووسون وحشتاوے گورا یاد وساتا راشا بادشاہ کے بدی شریک کما کرتا درتا مالک بوے لگ راشا پریدا دا زڑو خبرو نرا پریوزا اغورتا ہوئی بادشاہ دا لار خو منگ رب العالمین نغوارو منگا حقا خلق نیو چے منگا مصیبتنو کی پٹشو منگا مشکلاتو کی لار بدلکو نانا مسائل میں ولج کر مسکرانا میری فطرت ہے مجھے ناکامیوں پہ عشق برسانا نہیں آتا ورطوے بادشاہ صدے چے فخوی داؤ کا دا زمن دو خخ کار دے منگا خسوچ کڑے دے منگا غور کڑے دے منگ دا سرخ کا تکولو والا نیو منگا قرآن کریم طالبانیو منگا اخبارونا ڈائے جسٹن دکتنے منگا کتاب باندے دا اللہ کتاب باندی ایمان راوڑلو والا کر گزرو جو چاہتے ہو کر گزرو بادشاہ ورطا ہوئے راکوز یہ کے بیائے راکوز کو ورطا ہوئے جل خانہ کے واچوئے بیائی کوئی راپوئی کا آگا ورطا ہوئے بادشاہ خوری مکواؤ یاد و ساتا ماہاگا سترگی لی دلی دی ماہاگا دین لی دلے دے ماہاگا حقیقت لی دلے دے زبل حقیقت لی دلے نشما زپاگ چابان دی مین یما دہاگ چا مینا میں زڑلہ گزشوے دا چے رحمان باباوائی چے تدمرا لوی ملما وکور تبیائی اور چے تدمرا لوی ملما وکور تبیائی اول غولد صفاکا لخشاکا اے بادشاہ زمان زڑکے غیر اللہ نشتا اے بادشاہ زمان زڑکے دا حکومتنو منی نشتا دا بادشاہیو منی نشتا دا دنیا لالچ نشتا دا پیسے لالچ نشتا دا خلو جنکو منی نشتا زمان زڑکے دا چاہ من دا نگا نامڑا سنگ چیمان روڑل پکار دے دا سے پزور سرا ہوائے زمان زڑنو کے دا چاہ من دا اے اللہ دا غمینا دا ورمڑو خلقو زڑنو تا گزکاؤ آغا ورطوئی چی خواہ یو سخت اور بلکے او داد پیتلو والا دیگ رواخ لے او دے اور باندے کیگ دے فوراں چمچے وہ لگے دے یو لوئی دیگ رواغستا دا پیتلو والا اور باندے کیخلو لاندے سخت اور پس بلکا کلاچ اور خگرم شا دیکھ چے تک سرشا ورطوئی چیز زیلار شفلانے قیدی راونی سے یو بل مسلمان قیدی راونی و آغاید دی صحابی پا مخ کے آغا دیگ لوروا چولو آغا صحابی پا خپلا دا آغا
اڈوکے او داغ وخا جلتا ہوا ولیدا ور باندے بلشا داغ اڈوکی خاوری ریشول داغ وینا ٹولا وسوزیدا داغ وخی باندے ور بلشا دا صحبی ورطا ولار دے کلچ داغ مسلمان حالت ولیدا نو دغ صحابی پسترگو مبارکو کے اوخ کے راغلے لغن دے وجاڑل لگ اب دیدہ ہو گئے نو آگا بادشاہ زر کے راغلا چی یرا لکا زر کے رحم پیدا شو یرا لکا ویرد لکا خوف ور باندے راغے نو ورطا ویوی مالے لگ راولے ورطا ویوی چی ویردے آگا ورطا وی چی وظالمہ ایک مخلا تلا وسم خبر نئے تمان پہ جنے زہاغت سوکیم محمد رسول اللہ والذین معہو اید خدے بندہ زہاغ سڑے اما چیز ما تربیت محمد مصطفیٰ کڑے دے اید اللہ دشمنا زہاغ سڑے اما چیز ما تربیت پا قرآن کریم باندے شوے دے زہاغ سڑے اما چی ما دا کلمہ ویلے دا اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اے ظالمہ زاغ سڑے اما چی زما محمد مصطفیٰ زما پیشوا زما لیڈر زما استاد محمد مصطفیٰ ویل وددت ان اقتل فی سبیل اللہ اے ظالمہ ما صرف دی وجبان دے وجڑل زیر دلے نیما خوف میں زڑکے نشتا زما زڑ باندے اندیشہ نشتا نو والے دے وجڑل سترگن دے وخ کی والے تویشوے آغا ورطوئی چے زکمی وجڑل چے اید اللہ بندہ زما زڑکی راغلا چے تظالم بما دیدی چی تواچوے او زبا لار شما او خاورے ارے بشما او زبا وسوزے گما او دا اللہ پا دین باندے با صرف یو تن قربان کما زدکا وجڑے دم چارمان دے زما دے ہزار روح نوے زما دے ہزار بدن نوے زما دے ہزار تکلیف نوے زد زرزلہ دی دیدک چی تور چولے شوے بیا چھے کلا تاسو زولے ماں باندی مصیبت تیر شوے بیا میں بل روح ہوئے بیا ماں کی بل روح راگلے وے زتا بیا دیکھ چی تا چولے وے نو جان دی اسی کی تھی جان دی اسی کی تھی حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا آغا ورطوئی ما صرف دی وجبان دی وجڑل چی زبا یوزن قربان شما دیکھ چی کی باوس وزے گا ما زدا غوار ما چی زرزل دی دا اللہ پا دین باندے سوزے دلے زرزل دی دا اللہ پا دین باندے قربان شوے آغا دا سے خلقو چاہوئی بکلا دین باندے مشکل راگے اسلام پا وجب مشکل راگے آغا خلق با خندا سرا مختوات لل ولی قرآن وائی محمد رسول اللہ والذین معہو چاہتا چی دو محمد علیہ السلام معیت نصیب شوے مڑا دا ہوئی خبرے چی واورے دا ہوئی حقیقی چہرہ چی وہ گورے دا دنیا بدر نہی رشی اسود عنسی یو سڑے ود جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے پیغمبر علیہ السلام پجون باندے حغد نبوت دعوی کڑیوا اسلام باندے یو قسم تحبت لگولے ہو جناب محمد مصطفیٰ اقوالو دا تقسیب کو شش کڑے ہو محمد مصطفیٰ فرمائی انا خاتم النبیین لا نبی
بعدی ز خاتم النبیین یما ما نرستو بل پیغمبر رتللو والا نشتا اسود عنسی کلا چے دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کے دعوت نبوت وکڑا لوئی کاہن ہو لوئی ساہر ہو لوئی شبدباز ہو نن مسلمانان دا کہانتونو دا کرتبونو نڑیر زیاد متاثر کی یو طرف تا دا اللہ جل جلالہ کلام پروتوے محمد مصطفیٰ فرمان پروتوے اللہ یو سوئے بل طرف تا یو سڑے پاچی اغورتا کرتبوناو خائے اغورتا استدراجوناو خائے اغورتا کرامتوناو خائے اغورتا ناشنا خبرو خائے یرجی تاخو کمال دے پکی چھ چل دے یہ جی دیزے باندی سیخو منڈلو دے طرف تے سیخ راویستا دا سے چڑ جان کے او منڈلا بل طرف تے راویستا سر باندی چاڑو منڈلا سر باندی دن نکڑا یہ جی لورے رواغستا اور کے گرم کو جب باندے تیر کو چھ سارے منگواورے دو لیکن وہ نسوزے دو یہ جی لوئی کمال دے دیتا شوق دبازی ہوئی شوائی دا دوی مشر اسود عنسی تیر شوئے دا دا خلق تابدار دے آغا ہم دا کارونا کول آغا ہم خلق متاثر کول یوزے کی کرتبونا اخایا بلزے کی کرتبونا اخایا خلق تینا دیر متاثر شول خلق بوئی نجران والا خلقو گفتو ویچ لگی اگورو کارتبونا دا سنگ کارتبونا کئی علتا چلاڑو ناشنا ناشنا کارتبونے او خودل شبد بازے او دا دا تصوف والا چی اکثر خلق تیر شوی دی چی دا خلقوی چی بزرگان تیر شوی دی دانن چی دا پیرے و دا موردے سندر کم خلقوی دا دوی مشرانم طول شبد باز تیر شوی دی خلق لے دغا کینونا کول اور دا سے کرامتو یوزے کے بے وبو بگانے مشک بے خخ لار کی بے غرط بلاڑو پا یوزے کے بے مشک دا وبو دا چرمنی مشک بے دا وبو نا مشک کو پی جنے کا نہیں پی جنے لگے نن منگیلے پا وقت مشک دا بے ڈک یوزے کے بے غرق خخ ماخ کے بے یو دو ملت مخ کے لاڑو دا میوی او دا ترشے بے رواغستے او مخ کی بے لار کی یوزے کی خخی کرد بیا بسہار اخپلو مریدانو تا دا اخپلو کم اقلانو تا بیوی ایرد دا سے دا اللہ دین دا پارا لگو زو غفلنی کلی کی با دا اللہ دا دین دعوت وچلو لار کی با حقا لار رات لا روان بو سخت غرمہ بشوا او بابا نئے یرے جی پیر سے وہ بنشتا یرے جی فلانی سے وہ بنشتا اللہ بخیرو کی او پزان باندے بے رومال راچون ہونن سبای حق پرستم اچھئی اسود عنسی دا نبوت چکم دعویدارو دیتا یو نم اخلی ذوالخمار یو نم تاریخ کے ددلی کلے ذوالحمار دوارو الگی الگی وجدی ذوالحمار ورطا دے وجوائی چھ بازی علماء لکلی دی چھ دیو خر ساتلے ہو اگا خری پوئی کڑے ہو آغلے دا سی تربیت ور کڑے ہو چھ کمزے کے بعد کرتب خودو نو خر تبے ہوئے چھ راشا خر براغے ورطا ہوئے چھ سجدہ ہو لگوا خر با سجدہ ہو لگولا ورطا ہوئے چھ رکو کا اگا با رکو کولا خر لبا چھ دکم عمر کولو اگا با منلو خلقو تبے ہوئے چھ وہ گورا زناور حیوانات زما خبر منیز سنگ نبی نیم خلق با دڑا دڑ کلمہ دے ویلا خلق با مسلمان دل اے دور مڑو مسلمانانو خلق تاسو نخپل مریدان جوڑی دا مسلمانانو دا جماعت اشاعت و توحید و سنہ بلکہ دا منیر شاکر مسلک دارے چھ منگ تاسو نخپل مریدان نجوڑو منگ تاسو نا دا قرآن مریدان جوڑو دا تشی مریدان جوڑو منگ خلق خپل غلامان نجوڑو نعرہ تکبیر اشاعت کی پہچان اشاعت
کی پہچان بہرحال منگ دا غواړو چې خلق د چا غلامان شي منگ دا غواړو چې خلق د چا شاگردان و مریدان شي منگا پیران نیو چې خلق د خپل ځان مریدان وګرځو منگا ځان پسې خلق نه بوزو منگا قرآن پسې خلق بوزو نادته صلح خمار زکوي چې هغه خر پوی کړو هغه خر ته چې څه امر وکړ هغه به منلو خلق پته متاثر کېدل بعض علما وایي چې نه ذوالحمار ورته په دې وجه وایي چې دا سړی چې دی ده به وي چې ما له کمه وحي راځي ما ته چې کم فرشته راځي هغه په خره باندې سواره راځي او خمار ورته ولې وایي هغه په خپل سر باندې لوپټه اچوله لکه نن یې زموږ بعضې ملګري چې دا د هغه سنت دي الله دې کمی او بشی معاف کړي زموږ په کتابونو کې کمی نشته که دلیل لټول غواړي خدای راستی چې ناروا کار کوي هم به پکې دلیل راوباسي چې دا پلاني کړی دی خو دا لوپاټې اچول دا اسلام کې اول هغې طریقې نه نو هغه ته یې ذوالخمار په دې وجه وي چې هغه د نبوت دعوه کړې وه او بره نه به یې په ځان یوه لوپټه اچولې وه ورلاندې به ناست نو بہرحال پیرانو صوفیانو کار داو لار کے بروانو مریدانو باورتوی یره جی دیر تگیو او بنشتا اغا زیل چه رسو لار کے خود خوراک خاک انتظام نشتا اغا بوردی شو اللہ علیہ کی بگنے بے مشک او بخخی کڑوی چاق زیتا باورسی دو امصاب روا غستا شنگ غزے کی بے والا لاندے نباو براو خود کی یاره جیو بای روا استا خلق با اوبوت کلی خلق بسیراب شول یره جی داخلو لوی ولی ده بیا با مخ کے روان شیر جی وگیو او بے ویچی یا اللہ زما دے خلق لد خوراک انتظامو کدا زیرہ اس پڑے دا اللہ پا حکم را اس پڑے چرا او بے اس پڑے سیوان با پکیو اور کسنتا میوہ با پکیوا ویچی گورا دا لوی ولی دے دا نخری دا شب دا بازی دا اسود عنسیز دا کڑیوا نجران خلقو غختاو نجران کے خلق لا شب دا بازے او خودلے دا کرتبنے او خودل خلق دا کلیمہ ویلا خلق دا سرا ملگریشوال اٹھولنا اول چڑھائی ہم پا نجران باندے اکڑا نجران قبضہ کے کا او مسلمان خالد بن سعید رضی اللہ تعالی عنہ عمر بن سعید عمر بن حزم رضی اللہ تعالی عنہ دا دوارے دا علاقین ویستل اگوی لارل جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے حال بیان کو اے دا اللہ رسولہ حال تیو سڑے راگلے رے اگ سڑی دا نبوت دعوی کڑے راو نن سبا زړه درد نبوت داوی کیږي فیسبوک هم لیدلې یو بل سړي د نبوت دعوا کړې دا لیدلې مو ده چا لیدلې وی چې زه عیسی علیه السلام یم نوی جونې راغلې نوی دود کې خلولې صحابه کرام نشتا دین باندې د قربانې والا خلق زمنګ مجموع کې هغه مسلمانان ناشتي چې د هر مسلمان سره دسمکی یو عام مخلوق سر تڑلے رے چاہ یو پیر سر تڑلے رے چاہ یو ملا سر تڑلے رے چاہ یو پارتے سر تڑلے رے چاہ یو استاد سر تڑلے رے چاہ زمان پشان یو خطیب یو ملا سر تڑلے رے منیر شاکر مین نئے ما بدا آغا پشان سرک اگر ٹوپے نکی خودا ما بدا محمد مصطفیٰ شکل صورت پختن کولا ما قرآن سنت نہ دا حق لباس آماؤ ما بوی چی دا محمد مصطفیٰ لستنگ دے ما با دا حق لباس پسراؤ ما با دا خپل پیر پگڑے نوالا ما با دا محمد مصطفیٰ پٹکے وحلو ما با دا خپل استاز لباس نجوڑولو ما با دا محمد مصطفیٰ جوڑولو نہ مینیو نہ پر رسول اللہ مینیو سوک مفتی منیر مینیو سوک پیر مینیو سوک پتے مینیو مخلوق مینیو پا مخلوق مینیو پا مخلوق مینیو پا ایمان وائیو لکھ پسور وائیو کنیو حقم نشویلے نور خوبریک داگا آوام جس نشویلے
کلا چې سړی بنده بنده جوړ شي هغه حق خبره په زور کوله. الله اکبر. اسود عنسی په صنعا باندې حمله وکړه. شهر ابن بازان دا د مسلمان یو مسلمان حاکم و. شهر ابن بازان هغه قتل او دا هغه بادشاهي و حکومت ونیوه او هغه ښځه مرزبانه هغه یې وینځه وګرځه. دې اسود عنسی دې دروغجني پیغمبر دا د ختم نبوت منکر دا د قرآن منکر دا د محمد مصطفی دشمن دا د رب العالمین دشمن کله چې مرزبانه ځان له ښځه کړه نو د هغې یو تر زوی و فیروز دیلمی رضی الله تعالی عنه هغه سره ډېر فکر پیدا شو چې زمونږ تر لور سره داسې کرتب وشو جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته پته ولګېده هغه د صنعا او د یمن خلقو ته خط ولیکلو ورته ویې چې دغ سړي خاتمه وکړې دا چا چې د نبوت دعوه کړې ده او ختم نبوت منکر دی دا د الله او رسول ته اذیت ورکولو والا سر یې قلم کې نو هغه خلق راجمع شول هغوی یوه منصوبه جوړه کړه چې لشکرکشۍ نه به ښه طریقه دا وي چې کور کې پټ سړی مردار کي ترتیب جوړ کړ فیروز دیلمی رضی اللہ تعالی عنہ سو طریقہ باندے اخپل تر لور بیر زبانا سرا یا وغگی دو یا ور سرا حالو احوال زدکڑل ورطویوی چه اید تر لوری تاثر دیر بدوشول ستاد خاون قاتل دے دا اسود عنسی دا ستا دشمن دے دا دا اسلام هم دشمن دے دا زمنگا هم دشمن دے تو ور سرا وقتی رہے آغی ورطاوی چه ود اللہ بندہ دا خسما طولو نلوی دشمن دے ما سر لاس کی ہیس طریقہ نشتا زبے وسایما تاسو چکولیشے زمو مگری اما خزم چکنا راہ راستو دو قرآنی گرین طالب ہوئے آغا چی دے انسان مریدنی آغا چی دے انسان عاشقنی آغا چی پر رحمان اغوی چی قرآن سر تعلق وی داغ مریدی قرآن سر وی داغ پیر قرآن وی داغ مشر قرآن وی نو حقی کی بیال ایمان وی بہرحال خبر جوڑ کھڑا دشپی پتسہ سکے داغا فیروز دیلمی رضی اللہ تعالی عنہ یو دوال کے نقوالو او دن ورسیدہ دا سود عنسی اغریلا کمزے کی چی دے پودکے دا کمزے کی بچے دے پرتو نو کلا چی دے ورسیدہ او دا ورمیگے دا سے مات کا کچی ورمیگ ورباندے مات کا نو اغد خرخراڑے آواز شروع کا لکا غوائے چالالی خرار آواز شروع چوکیداران اور آمنکڑا چولا پیغمبر باندے سے چل شو مرزا بانے والا آوازو کچھ خبردار قرمخ کے روان اخلے ستاسو پیغمبر باندے وحی را روان دا وحی آواز دے جی چوکیداران ودر دل جو ہو وحی را روان التے دا کار تمام کڑے ہو صحابہ کرام هغه خلقو هغوی په دین باندې پیسې نه غونډولې هغوی په دین باندې پیرو مریدې نه کولې خلق د ځان غلامان نه جوړول والذین معه اشداء علی الکفار کفار سره سخت رویه مسیلمه کذاب یو لوی دروغ جن آغا هم پا هغا وقت کے سلو کالو نے عمر زیادو آغا پسڑ کے راغلا چی پیغمبر علیہ السلام عزت و مقام خودیر زیاد تے راشتم نبی شاتبم مزے کئی لیکن پیران چی مزے کئی دین دو وڑے گونے خدای دعویٰ کردے دا بس دیر بندگانی دی
اللہ اللہ ہر ملا پخپلزے کے جاننا الہ جوڑ کرے رے ہر پیر جاننا الہ جوڑ کرے رے خلق و تعلق دا اللہ نے کٹ کئی جان سرے جوڑے یو حد پرستا سے پیدا نشو یو پیر دا سے پیدا نشو چھ خلق و توائی چھ زما بیعت مکوے مالا تگ رتگ مکوے دا اللہ جل جلالہ کتاب بتا خونو کے پروتے تا سرکوڑ کے ہمشتا جماعت کے ہمشتا لار شاہ دا اللہ کتاب سارا تعلق جوڑ کا دا اللہ کتاب بول والا اصلاح بدیوشی پہ ایمان ہوا دا صحابہ و اصلاح پہ قرآن شے ہوا کہ پہ پیرے مریدے شے ہوا لگلاس پورتا کے چھو کوئے چھو پہ قرآن اصلاح شے ہوا پہ ایمان ہوا قرآن نا اعلیٰ پیرشتا کی دیشی چاہتا معلوم ہے بہرحال مسلمہ کذاب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دربار تراغے ورتوی چید اللہ رسولہ مازان سرا پدی نبوت کی شریکہ خواکی یو ڈکے پروت ودک جوری ورتوی کچھرے تمانا پا امر دا خلافت کے دا ڈکے وغوارے واللہ چے دا ہم دل درنکمان نامراد لڑ کلاچی کلی تا واپس لاڑ دا خوی نوی چیز رسول اللہ تشرا لے گلے اما خلق تیوے مات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجازت راک زی نبی گڑما ز شریک مداغ پا نبوت کے خلق پی ایمان راو سلو کالو نے عمر اے باو لالچ پا گڑاوالی کی لاڑے زیادی اللہ اللہ نبوت دعوی اکڑا خلق لے کر تبنا اور شد بازیانے خود لے جان نہیں نبی جوڑ کرے ہو خلق مرباندی ایمان راوڑلو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یو کسور ولے گلو دد علاقے ہو آغیتے ہوئے نہار نامے ہوا ورطوی ویچ لارشا دا بدبختہ پویا کا دا چکے ورطا ہوا ہے دا نبوت ختم نبوت منکرے دا قرآن کریم منکرے تشرب دا بازو کاہنی آگا چکل ورغے علتے چدا مجموعی دا آگا ملگری اولی دل اشر نشری اولی دل نو آگا نہار ہم دا آگا متاثر شو آگا علتوی چھے خلقا زد مدینین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم را لے گلے او ماتے ہوئے چلار شاہ قوم تا ہوایا چدا مسلمہ صحیح نبی دے وما سر نبوت کی شریک او پا دے چکم وحی رازی دبان دے چکم سر رازی کلام نازلی گی دا صحیح دا اللہ کلام دے دا صحیح دا اللہ طرف نے وحی دا خلق نورم زیاد متاثر شوال خلق نورم زیاد متوجہ شوال چھو ہو پیغمبر علیہ السلام یہ ہم تصدیق ہو کر دا وجہ سوا آغا قوم آغا یمامی علاقی خلق اگوی دا چشین لریو علاقہ چشین لریو اے مشرانو کسرانو تاسو پا ایمانو آئے قرآن نا منگ لری نیو علاقہ لریو که نیو منگ دا قرآن ترجمہ کردے دا منگ دا اللہ خبرو نا خبریو کہ نن چی دا کم یو نبی پاسے دلے رے احمد عیسیٰ نامے دا زان لے خاتم النبیین نممی خیرے واللہ اعلم چی دا کم دے فیس بک باندے کچرے دا تالا راشی او دا کرتبون تاتاو خائی تالا دا قرآن یو آیت معلوم دے چھتے دا دے جوابو کی معلوم دے منگتا منگ لکسوک دا شرک طرف تا دعوت راکی منگ لے یو آیت معلوم دے چھتے شرک دا بندولو جوابو کو علکہ کولی شو اٹول عمر ربان دے خلق و رواجونا اکڑل رسمون ربان دے اکڑل ودنو کی پیغمبر علیہ السلام طریقو خلاف استعمال کرو منزنو کی خلاف استعمال کرو مڑو کی ربان دے ناشنا نوے نوے طریقے اکڑے خزے زمانگا بے سترے کڑے ودنو کی مڑو کی زمان زنانا بے سترے کڑے منگ لے حقا طریقے راوڑے چاگد قرآن و سنت نا خلاف دے 500 کالو کی منگ پی پوئی شوچی دا خلاف تا دا قرآن و سنت کچھ کم ملا رائشی اوہی چی دا طریقہ دا قرآن و دا سنت خلاف دا منگ تولی دشمنان شو یرا دا پنچ پیرے دے تو شہرے
پریدا پنچ پیر پریدا لس پیر و شش پیر چشے روالا قرآن روالا قرآن زدکا ہیچ سوک ممنا قرآن زدکا ہیچ مولا ممنا قرآن زدکا طول دنیا عقائد بدی محفوظ شی اور ہر طرف نہ بدی اللہ حفاظت کی بہرحال مسلمہ کذاب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے دا کرت بناو خود الخلق ملگری کرل پیغمبر علیہ السلام پجون کے اسود عنسی قتل شو صحابہ کرام قتل کا شداء علی الکفار صحابہ کرام آغا خلقو چاگا کافر باندے سختو او منگا مسلمانان اخپل منز کیو بلتی دا سی زچ کله کم زیله بیان لاړ شم نو چې د الله او د رسول خبرې کوم په دې کې مختلفې خبرې کیږي نو چې کله د چا د مزاج خلاف خبره وي مثال څوک د یو پیر مرید بندی او څوک د یو مولا بندی د یو پرټۍ بندی نو زه چې کله د هغې خلاف یوه خبره وکړم حالانکې کې زه د چا نوم نه اخلم فورا پس خو دا تندی هم داسې راواچوي نیغ راوهلي ته به یې چې کما وله کنځل وکړه دا اشداء علی الکفار دي که اشداء علی المسلمین دي اللہ وی مسلمان آگا دے چھے کافر سر سختی کئی مسلمان سر نہ بہرحال جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا نے تشریف یوڑو لکہ سرنگ چھے قانون دے چھے ہر فرد بشر ہر جاندار ہر روح والا شیب دنیا نہ فنا کی گی اے دور مڑو خلقو دنیا کے آخرت کے کائنات کے جوندے پاتے کے دلو والا ذات صرف اور نوی جنی راغلے نوے دو دے کے خو دا خلق دا زانتا مائل کولو دا پارے اعلانو کو چی اللہ جل جلالو ما توہی کڑے دا مسلمانانو باندے دیب اخپلو بندگانو باندے اللہ دیر مہربان ہے اللہ کا زمان خبری تم توجوشتا لاس پورتا کے چا توجہ مسلمہ کذاب دے دروغ جنبی دا اعلانو کا چا اللہ پخپلو بندگانو باندے رحم و خڑلو نوی وحی راغلا دا سہار او دا ماسخوتن منزی معاف کا خلقوی چا واہ بائی واہ دا خو گران منزو لگ زانم تخلا شو دیتا نبی وائی زمانگ وطن کی یو قوم دے نوم بے ناخلم خلق زرو نبی در دی اگوی در ڈالا دیر شوقیان دی دیتا شی شوقیان حلکہ ڈول پی جانے نمڑا نہیں پی جانے سو کی پی جانے لاس پورتا ڈول چی چوک پی جانے لاس پورتا تالا سنی داسی کنی منگم رلوی اولیائی شو ڈول نپی جانے کینا سریا منگو تاسو سرکیو بلخپی جانے ناغوی در ڈالت دمرا شوقیان دی چی خلق مطل کئی چی کاغا قوم والا لسزاور کئی کنا نو وجلو دو وحلو ضرورتی نشتا دا کٹ کٹ خیب پورے اتاڑا اور ڈول ورطا وحا چی دے گڑے دے وطنشی نو بس دے دے مڑکا ناغا دو ڈالو دیر شوقیان دی بیاغویو نوے مولارا وستے اخپل مدرسے تا مدرسے پہ جوڑا والا نو دا ہگوی پہ قوم کی دا افسران دا مشران دولتمن خلق نیو دولتمن سڑی تا ورگلی دی ورطیویلی دی شیر جی منگیو نوے عالم راوستے رے انشاءاللہ دا مدرسہ دیر اللہ ترکیو ورکی تاسو چندے غمو کے ناغت اول تا پوسو کو وطویوی چی دا نوے مولاون چی راوستے رے دا ڈول متعلق سوئی نا خود ڈالر دیر شوقیان دی نا چوک چی چندیل ورغلی و آگا دیر و خیاران و آگاوی چی کوسو دوی چی ڈالر خلاف تے بے خود چندہ ندر کئی نا آگا ورطوی چی ارے جی آگا خود پاول تقریر کیوئی چی دول خشے رے دیتا ملاوئی نو بیائی والا چندہ ورکڑے نو خلق ہوئی چی دیتا نبی وائی اگورا دا سہار و دا ماسخوتر منزن خو زمان زری چاو دیوی بس دین افغان خلاص آگا بل اعلانو کوئی اللہ پا بندگانو مہربان دے نکاح جائز دے بغیر دا گواہانو نا خلق ہوئی دیتا نبی وائی جیسے روح ویسے فرشتے
بیائے بل اعلانو کوئی چھ رب العالمین سمندر در رحم پا جوش کے راغلے دے اللہ جل جلالہ زنا حلال کڑے دا خلقوی چھ سبحان اللہ بیائے ہوئی چھ گورا یو بل اعلان اللہ جل جلالہ پا مشمانو باندے رحم کولو والا دے ختنہ ہم ضروری ندا یہ ختنہ نشتا اسلام نوے خبریں اکڑے نوے خبریں بیائے ہوئی چھ مونز با ہم چھ دا کم درے وقت پاتے دے دا درے وقت مونز با صرف فرض کوئے دا سنت و ضرورت خلق نورم و منلو قربان شم والذین معہو اشداء علی الکفار قربان شم دا حقو مسلمانانو نام چالا چھ صحابہ کرام آئے سوک چھ زمنگستاسو اصلی مشران دے سوک چھ صحیح اکابرین دے سوک چھ زمنگستاسو صحیح نکن دے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زنگا چھ خلافت سنبھال کو فوراً یہ یول لس لخکر تیار اکڑے 11 لخکر پاگی کی یو لخکر روان کا آغا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرپرستے کے آغای تلی ہے اسدی آغمد نبوت دعوی کڑوا آغا پسے روان کا بل لشکر دا اکرما بن ابی جہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرپرستے کے روان کا آغای مسلمہ کذاب پسے روان کا ورطوئیوی چھ عمر بط مسلمہ سرا جگڑا نشورو کئی ترچو پوری چھ سیدنا شرجیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نویرہ رسید لے اکرما جوست جہاد کے شرجیل نمخ کے حملہ اکڑا آگے کے کار داوشو چھ اکرما بن ابی جہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی مسلمانانو ماتے اکڑا علتا خالد بن ولید تلی ہے اسدی باندے حملہ اکڑا پول لخ کرے دے گڑوٹ کو تلی ہے اسدی وہ تختے دے شام طرف دا وطن تی خالی کا دیتے ویلیشی زمانگا کابرین مشران حغلی دا چا دا پا کم کتاب رسلی شویو قرآن کریم باندے بہرحال خالد بن ولید تے خطو لے گلو چالتا اکرما بن ابی جہل تا شکست ملاو دے لار شدہ غزے امیر میں تکڑے فوراً مسلمہ کذاب باندے حملوں کا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ لارو صحابہ کرامو تقریباً 13,000 لشکروں او دو کفاروں مسلمہ کذاب 40,000 لشکروں گمسان جنگو شا سخت جنگو شا جنگ کے اغویمات اخڑا مسلمہ کذاب یو باغ کے قلابند شا صحابہ کرامو فوراً حقا باغ کے دنہ دروازہ ورماتکڑا یو قول مطابق یو صحابی ورواوخت دنہ سخت جنگو کا لا سنے دا کٹ کڑل و بیاہم دویم لاس کٹ کولونا مخ کے دروازہ پلاوکڑا مسلمان ورنہ نواتا او پہاگا جنگ کے صحابہ کرام 1200 شہیدان کو سمرا آخری خبر کو ختم نبوت دا اللہ قرآن خدایتا دمرا محبوب دے پیغمبر علیہ السلام دا نبوت 23 سالہ زندگی دا پا 23 سالہ زندگی کے رسول اللہ چھ سمرا جہادون کڑی دی پاغیر طول جہادون کی 259 صحابہ شہیدان شہیدی سمرا 259 تقریباً کم و بیش او دو ختم نبوت پا مسئلہ کی پیو جنگ کی سمرا صحابہ شہیدان دی 1200 259 زیادتی کا 1200 زیادتی کلچ قرآن دا یو حکم نہ خلاف کی گی مسلمان مر مٹنے دا پارا تیار ہوئی او دا مسلمان چھے دا سی ایمان جوڑی گی دا پتشی جوڑی گی الگ الگ پزور ہوئے پتشی جوڑی گی بڑا چھے زور سر آواز منوی دا سر بس کہونا چشی سر جوڑی گی دے قرآن نہ بغیر کا توائے چھے زدی مسلمان جوڑ شم سے چل دے پلانے پھر سے یورو جیرہ سے آلتا جوڑ دے
یہ جی التا اعتقاف دے وخلقا دا فقہ حنفی چرتا لاڑا دے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ پا فقہ کی سچلی کلی دی چھے بیت اللہ شریف نہ ہم دخپل محلی پا جماعت کے اعتقاف ثواب زیاد تے مانا مشران علماء کابل استاذ و دانور علماء تشریف فرما دی رس کو تپوستے ہو کے دخپل محلی پا جماعت کے اعتقاف دا بیت اللہ شریف نہ ہم زیاد ثواب دے دخ دینا خلق سچل دے پلانی دے کے اعتقاف اخر مصلح اشتا